بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید لرم چې ښه به وئ. د مایکروسافت اکسس 365 څلورم نمبر کلاس باندې شروع کوو. نو لومړی راځو مونږ د مایکروسافت اکسس د خلاصولو طریقې وایو. یو څو مهمې لنډې طریقې وایو چې دلته به راشي سټارټ ته، او سټارټ کې به تاسو په دې کې اکسس ولټوئ. صحیح شو. چېرته چې اکسس پیدا کړئ کلیک پې وکړئ، موږ سره به اکسس پروګرام خلاص شي. دویمه طریقه دغه سټارټ ته راشئ، په دې اکسس چې دلته پیدا کړئ رایټ کلیک پې وکړئ. د رایټ کلیک نه وروسته موږ دلته نه مور راځي، مور کې تاسو پین ټو ټاسک بار باندې کلیک وکړئ. دا به موږ سره ټاسک بار ته راشي. نو کلیک وکړئ سیمپل، موږ سره به ډیسکټاپ بخښئ اکسس خلاص شي. بله طریقه تاسو د کیبورډ نه وینډو آر پریس کړئ. دلته تاسو ولیکئ ACCESS اکسس انټر کړئ، نه خلاصیږي. MS هغې نه وروسته سپیس ACCESS اکسس. ولې نه MS اکسس. صحیح شو. سپیس پکې نشته دی. MS اکسس دې سره هم خلاصیږي. وینډو آر بیرته پریس کړئ. RND رن کمانډ ولیکئ او بخئ CMD. کله چې کمانډ پرام ولیکئ دلته ولیکئ START سټارټ، سپیس به ورکئ، بیا به ولیکئ MSACCESS اکسس. د سره مایکروسافت اکسس خلاص شي. بله یو طریقه کله چې تاسو وغواړئ دلته نه وینډو آر پریس کړئ، هغې نه وروسته ولیکئ نوټ پیډ، انټر به کړئ. نوټ پیډ چې کله خلاص شو سټارټ سپیس MS اکسس ACCESS کنټرول S به کوئ تاسو. دا هغې نه وروسته هر یو نوم دلته تاسو ورکولی شئ. زه ولیکم MSACCESS اکسس، زه به ولیکم 365 داسې یو نوم یې ورکړه. ډیسکټاپ ته دې راشي، خو د دې نه وروسته تاسو یو ډاټ بیټ دا به تاسو پریس کړئ. ډاټ بیټ هغې نه وروسته تاسو اوکې کړئ. اوکې نه وروسته به تاسو دا کلوز کړئ. اوس دا ګورئ کله چې تاسو ډبل کلیک پې وکړئ مایکروسافت اکسس به موږ سره خلاص شي. بله یو طریقه شته دی چې کله تاسو وغواړئ د شارټکټ کی د لارې خلاص کړئ. دلته راشئ، په دې رایټ کلیک وکړئ او د رایټ کلیک نه وروسته مور فایل لوکیشن اوپن فایل لوکیشن باندې کلیک وکړئ. دغه ځای کې موږ سره دا راځي. په دې رایټ کلیک وکړئ، پراپرټي ته به راشئ. پراپرټي نه وروسته دلته نه موږ سره راځي شارټکټ کی. زه شارټکټ کی ورکوم، دلته نه مایکروسافت اکسس A ورکوم. کله چې تاسو A پریس کړئ نو کنټرول پلس آلټ پلس A، یعنی تاسو به د کنټرول او آلټ دواړه پریس کړئ، وبه یې نیسئ، هغې سره به تاسو A پریس کړئ نو موږ سره به اوپن شي. اوکې دا تاسو کلوز کړئ. اوس راځم کنټرول وینډو آر پریس کوم، او اسکیپ پریس کوم چې موږ سره دا کیبورډ دلته راشي. په دې کې کنټرول نیسم، آلټ نیسم او A پریس کوم. کله چې کنټرول آلټ A پریس کړئ ډایرکټ موږ سره اکسس خلاصیږي. نو امید دی باندې هم پوه شوئ. که تاسو وغواړئ د دې شارټکټ ختمول غواړئ، رایټ کلیک وکړئ، مور ته راشئ او فایل لوکیشن ته راشئ، په دې بیا رایټ کلیک وکړئ، پراپرټي ته راشئ، دا A ختم کړئ. اوس تاسو دا اپلای اینډ دین اوکې کلوز. اوس که د کیبورډ نه کنټرول آلټ A پریس کوئ نه به خلاصیږي. مزید نور ډېرې طریقې لري، نو امید دی په دې باندې پوه شوئ. سټارټ کې تاسو سمپل ولیکئ ACCESS اکسس ولیکئ، برابر راشي انټر کړئ، د سره هم خلاصیږي. دا موږ سره د کمپیوټر شارټ د اکسس شارټ خلاصولو طریقې. راځو دلته نه موږ سره دا د کمپیوټر اکسس پروګرام چې کوم دی هغه انوایرمنټ دی. نو په دې کې تاسو ته ښودل کېږي چې کوم شکل تاسو انتخابوئ، هغه الریډي موږ سره ټمپلیټ شکل راغلی دی. په دې باندې تاسو کلیک وکړئ، مزید نور ټمپلیټ تاسو ته دلته نه شو کېږي. ډیټابیس جوړ شوي ډیټابیس دی، پروجیکټ مانجمنټ دی، همدغه قسم سیلز پیپلاین دی، داسې وغیره نور. نو موږ راځو خپل بلینک ډاکومنټ بلینک ډیټابیس به وبخئ دا خسته شي. ډیټابیس باندې که تاسو کلیک وکړئ تاسو ته دلته نه ډیټابیس شو کېږي. صحیح شو. که تاسو ډیټابیس په کار نه وي دلته نه واپس لاړ شئ، لوګو تاسو په کار وي. صحیح شو. دې کې لیست په کار وي، پرسنل کانټیکټ هر یو تاسو ډیټابیس ورکولی شئ. د هغې نه وروسته بلینک ډیټابیس موږ اخلو. بلینک ډیټابیس باندې چې کله تاسو کلیک وکړئ موږ سره راځي بلینک ډیټابیس. فایل نیم دلته یو نوم تاسو ورکولی شئ، هر یو نوم تاسو ورکړئ، مشکل نه دی ورکولی شئ. زه ورته سمپل 1 2 3 مې ورکړه. بیا هغې نه وروسته راځي دلته نه فایل پات دی. نو دا فایل پات تاسو چېرته سیو کول غواړئ، زه ورته لیکم دې براوزر باندې به کلیک وکړئ، فولډر ډیسکټاپ یا CD ډیسک کوم کې تاسو غواړئ. ډیسکټاپ مې انتخاب کړو، 1 2 3 فایل راغلی دی. د هغې نه وروسته سیو ایز ا ټایپ چې کوم راځي په دې کې موږ سره راځي مایکروسافت اکسس ډیټابیس 2002 2003
فارمیټ Microsoft Access Database 2000 فارمیټ Microsoft Access 2007 to 2016 database د دې مطلب څه دی که چېرته مونږ دا فایل اوس په همدې شکل سیو کړو نو دا مونږ سره په 2000 فارمیټ کې اکسس نشي اکسپټ کولی نشي خلاصولی همدا قسم دا په 2002 2003 کې هم نشي اکسپټ کولی همدا قسم که مونږ دا په دې انتخاب کړو 2007 2010 2013 دا 16 19 2365 ټول افیس دا بیا خلاصولی شي یعنی تاسو کوم یو انتخابول پکار دی دغه انتخابول پکار دی غیر تاسو اوکې کوئ چې کله اوکې شو ګورئ موږ سره هغه انتخاب شو اوکې به کوئ دا موږ سره اکسس مکمل اوس IDE راغله انټیګریټډ ډیولپمنټ انوایرمنټ چې کوم دی په دې کې دته موږ کنټرول بټن وایو دا ساین بټن دی مایکروسافټ اکاونټ سرچ کړه تاسو ساین کېږئ نو کلوز دی ریسټور ډاون دی همدا قسم مینیمایز بټن دی دا ټاسک بار شو په ټاسک بار کې رائټ سایډ چې کوم دی دا نوم دی د کمپیوټر د اکسس پروګرام او دې سایډ ته که تاسو وینئ د سی یوزر دی سی ډیسک دی یوزر چې کوم دی ابراهیم مالنګ په نوم باندې ډیسکټاپ کې دی 1 2 3 زموږ دا فایل دی د دې دا نوم دی دا کویک اکسس ټول بار دی دا موږ تاسو الریډي ویلی دی تاسو کوم نوی فایل دلته راخلی کمانډ اپشن راخلی اخیستی شي نه غواړئ تاسو هغه چیک اف کوئ کولی شي ختم یې کړئ او دې نه وروسته مور کمانډ که تاسو کلیک وکړئ دلته نه مزید کمانډ دی په دې کې تاسو کولی شي آل کمانډ دې کې کوم داسې کمانډ تاسو غواړئ هغه دلته راوړئ هغه کولی شي دې ځای ته اډ کړئ نو دې نه مونږ تېرېږو دا الریډي اسان ایزي کمانډ دی ښه اینډ ریډو انډو سیو دا هغه کمانډ دی چې موږ سره بلټن راغلی وي دا د افیس خپل یو بټن دغه د آیکن ده د اکسس صحیح شو دې نه وروسته دې ته مونږ فایل ټب وایو فایل ټب دی ټب بار چې مونږ وایو فایل ټب دی ہوم ټب دی کریټ دی همدا قسم ایکسټرنل ډیټا ده دا مکمل په دې کې 5 ټبس چې کوم دي موږ سره کنټیکچوال نه بلټ راغلی وي چې هغې نه فایل دی ہوم دی کریټ دی ایکسټرنل ډیټا ده او ډیټابیس ټولز دي دا هیلپ پکې هم راځي دا موږ سره الریډي خپله راځي که چېرته زه دا بند کړم نو ګورې هغه دوه ختمیږي د دې نه ماسې نور بیا هغه چې کوم دی هغه د ډیزاین ټب راځي همدا قسم ټیبل ټب راځي همدا که چېرته موږ ټیبل باندې کلیک وګورئ دلته نه ټیبل فیلډ راځي ټیبل راځي همدا قسم که تاسو راشئ فارم ته نو کله چې تاسو په فارم باندې کلیک دلته فارم ډیزاین دا کنټیکچوال دی یو کمانډ سره تړلي ټبس دي صحیح شو ښه نیکسټ راځو بیا هر یو چې کوم دلته نه ریبن دی نو دا د ہوم ټب ریبن دی دا د کریټ ټب ریبن دی ټولز ریبن دی دا ګورئ دا ریبن دی نو امید دې باندې هم پوهیږئ دا آسان کمانډ دی هر ریبن چې کوم دی بیا هغه موږ سره ګروپ لري دا ویو ګروپ دی کلیبورډ ګروپ دی لکه سورټ اینډ فلټر ګروپ دی ریکارډز ګروپ دی فایند دی ټیکس فارمیټینګ ګروپ دی که دلته کریټ ته لاړ شئ ټیبلز ګروپ دی کویریز ګروپ دی فارم دی ریپورټ دی مایکرو اینډ کوډز دی وغیره وغیره د دې نه وروسته هر یو ګروپ چې کوم دی بیا کمانډ لري لکه کټ او کاپي فارمیټ دا خپل دی کمانډ دی کمانډ موږ سره دوه قسمه دی یو ټیکس موډ دی یو ګرافیک موډ دی ټیکس موډ مطلب دا دی چې هغه یوازینی ټیکس وي خو شکل نه لري فایل ته راځم ګورئ دلته دا ټول موږ سره هم پکچر شکل لري هم ټیکس موډ لري دا کلوز که تاسو وګورئ دا موږ سره ټیکس موډ کمانډ دی یعنی کلوزولی شکل موږ ته نه شو کېږي صحیح شو ښه نیکسټ راځو د دې نه وروسته کله چې دې باندې تاسو پوه شوئ په دې کې موږ د ښه کلیبورډ بټن ده موږ سره دلته دغې نه وروسته دلته دې ته موږ نیویګیشن پین وایو نیویګیشن پین په دې کې موږ سره څه راځي په دې کې موږ سره آل کټیګري راځي نیویګیشن کټیګري کسټم راځي همدا قسم آبجیکټ ټایپ راځي ټیبل اینډ ریلیټډ ویو راځي کریټ ډیټا راځي موډیول دا ټول چې تاسو ټیبل کویری فارم ریپورټ دا دلته تاسو ته شو کېږي ښه بیا تاسو دې باندې کله هم تاسو کلیک کوئ نو دا موږ سره هایډ کېږي ګورئ دلته ښایي نیویګیشن پین که تاسو دا شو کوئ نو موږ سره شو کېږي دا سرچینګ دی دې کې تاسو ټیبل کویری کوم یو نوم تاسو سرچ کول غواړئ هغه ډایرکټلی موږ سره سرچ کېږي ښه دې نه وروسته دا چې کوم دی دا ټیبل ایریا ده دغه سایټ کې دا د ټیبل ایریا مونږ ویلی شو لاندې سټیټس بار دی خپله دا سټیټس بار دی نو امید دې باندې پوه شوي وي دې بټن ته که تاسو وګورئ موږ سره دا ریبن ډسپلی آپشن دی نو دا تاسو کولی شئ فول سکرین که تاسو وغواړئ فول سکرین موږ سره شو کېږي الریډي او که تاسو په دې کې شو ټیب اونلی ټیبز تاسو یوازې شپ کوئ ګورئ دلته نه موږ سره ټیب یوازې شو کېږي کله تاسو دې باندې ډبل کلیک وکړئ موږ سره بیا بیرته اف کېږي نو امید دې باندې هایډ کوئ تاسو دا هایډ کولی هم شئ ګورئ هلته نه بره موږ سره په دې کې کویک اکسس بار هایډ شو که تاسو کویک اکسس بار غواړئ هغه بیرته موږ سره راتللی شي دا جنرل عمومي خبرې وي اوس راځو موږ په ټیبل باندې کار کوو شاید دا ریکارډ لږ زیات شي خو زه کوشش کوم یوازې تاسو ته ټیبل ښیم نیکسټ کلاس کې موږ په ټیبل باندې بیا کار وکړو دلته راځم هم ته نه بلکې کریټ ته ګورئ یو خبر یاد ولرئ چې موږ اکسس پروګرام چې کوم دی لکه څه قسم چې تاسو پاور پوینټ یا اکسل یا ورډ لوستلی دي هغې قسم ته موږ نه ځو ځکه که زه راشم دلته او زه وغواړم چې زه یو فایل خلاصوم ورډ پروګرام
ورډ پروګرام مونږه بلینک ډاکومنت اخیسته دی. بلینک ډاکومنت کې مونږه لومړی فایل ټب ویلو. فایل ټب ما چې کله کلیر کړ هوم ټب ته، بیا کلیبورډ ګروپ فونټ دا قسم به راتلو. دې نه وروسته بیا انسرټ ټب ته راتلو، بیا ډراو ته، ډیزاین ته، لیاوټ، ریفرنس، میلینګ، ریویو، ویو اینډ هیلپ اخري پورې مونږه دې قسم راتلو. په ایکسل کې هم دا قسم ته، خو مګر اکسس چې دی د دې برعکس کار کوي. دې کې مونږه لومړی هم ته بیخي نه راځو، کریټ ته به راځو. په کریټ کې مونږه لومړی ټیبلز ګروپ وایو. ټیبل نه وروسته بیا مونږ په دې کې کویری وایو، بیا فارم وایو، ریپورټ وایو. د دې اړوند چې کوم تړلي کمانډ دی هغه به مونږ هم سره وایو. فرض مثال کله تاسو یو ټیبل باندې کلیک وکړئ، دلته مونږ سره ډایرکټ ټیبل فیلډ راځي. په دې ټیبل فیلډ باندې به مونږ بیا کار کوو. صحیح شو؟ نو چې دې ته تاسو فکر وي کوم وخت چې مونږ د ټیبل ډیزاین کوو، بیا هوم ټب ته راځو. هوم ټب کې بیا مونږ دا کمانډ وایو. ولې ځکه که چېرته تاسو ټیبل ونه لرئ، ګورئ مونږ که چېرته راشو هوم ټب کې داسې یو کمانډ تاسو مونږ ته شو کوي چې هغه کار وکړي، ټول غیر فعال دي، ډیسیبل دي. ولې مونږ سره چې مین آبجیکټ دغه ټیبل دی، ځکه که مونږ ټیبل ونه لرو مونږ کار نشو کولی. صحیح شو؟ او ایکسټرنل ډیټا راشه ګوري دا ټول غیر فعال دي، اکثره دا وګوري اکثره دې کې کار نه کوي. نو مونږ راځو چېرته لومړی ټیبل ته، کریټ ته. په کریټ کې ټیبل ګروپ وایو. نو د ټیبل ګروپ نه په مونږ شروعات اخلو، ټیبل به جوړو، ټیبل ډیزاین ته راځو، همدغه شی پوینټ لیست راځو وغیره وغیره. بیا چې کله دا کلیر شو بیا به کویری فارم د قسم ریپورټ ته راځو. نو امید دی په دې باندې پوه شوي وئ. نن په دې کې یوازې زه وایم ټمپلیټس. ټمپلیټس څه کار کوي؟ ګورئ اپلیکیشن پارټس چې کوم دي دې باندې کلیک وکړئ، دې کې موږ سره ډایرکټلی بیلټن جوړ شوي دي. نو تاسو کولی شئ دې نه یو نقل شکل تاسو واخلئ. زه غواړم کانټیکټ چې کوم دی دې زه یو کلیک کوم، دا تاسو کلیک کوئ، ګورئ دا انیبل کانټیکټ باندې چک ولګوئ. دا اوس موږ سره یو ټیبل خلاص شو. ګورئ صحیح شو؟ اوس په دې باندې که تاسو کلیک وکړئ دا موږ سره یو ټیبل جوړ شوی دی، خلاص شوی دی. دا کویری ده موږ سره، کویری تاسو وګورئ کتلی شئ. صحیح ده؟ دلته نه موږ سره فارم دی، ریپورټ دی، دا ټول راغلي دي. کله چې تاسو په دې باندې کلیک وګورئ تاسو ته مکمل ډیټیل شو کېږي. دا فارم ډیزاین مونږ جوړ شوی دی. اگر چې دا مونږ د ټیبل د لارې کړی دی، که مونږ ټیبل ونه لرو دا مونږ نشو کولی. یعنې فارم مونږ مخکې ویلي چې فارم مونږ ته یو بیکګراوند شو کېږي چې بیکګراوند ښه طریقې سره جوړ کړو، په هغې کې مونږ انټري وکړو. هغه انټري خپله چېرته ځي؟ ټیکس او بخیر ټیبل ته دریمي. نو امید ده دې باندې پوه شوي وئ. دا موږ سره بیلټن جوړ شوي ټمپلیټ کوم یو غواړئ هغه تاسو وغواړئ هغې باندې کلیک وکړئ، تاسو ته راتللی شي. صحیح شو؟ نو نننی کلاس هم دومره بس دی، مخکې نه ورځم. په نیکسټ کلاس کې به انشاءالله ټیبلز باندې کار کوو. صحیح ده؟ ځکه دلته موږ په دې کې د مایکروسافټ اکسس د خلاصولو طریقې هم وویلې.